بسم الله الرحمن الرحیم نن ز تاسو ته یو انټرسټینګ کوېسچن کوم ډېر انټرسټینګ چې دا تاسو په خپل منځ کې په کلي کې په علاقه کې په لارو کوڅو کې کولی شئ دا کیمستري یا ایم سی کیو نه دي یو انټرسټینګ کوېسچن دی لکه ستاسو خواته یو ملګری راغلی ته ورته ووایه چې ستا ته په زړه کې خوښ کړه یو پلار دی یو مور ده نو دوه شو بیا یې زامن څو دي هغه وسه جمع کړه بیا یې نونه نو هغه به معلومې دا به څنګه معلومې دا چلو ته خیمه انشاءالله او تاسو به بیا خپل منځ کې کوئ لکه پلار او مور دوه شو صحیح ده سپوز دې کس د دې بچي هلکان دوه خوښ کړل نو دوه او دوه وایي دا وسه جمع کړه نو څه به شي چهار به شي بیا به ورته ووایې په پنج کې ضرب ورکړه چې په پنج کې ضرب ورکړي نو دا به شي بیس ٹھیک ده بیا به ورته ووایې په دو کې ضرب ورکړه چې په دو کې ضرب ورکړي نو دې نه به شي چالیس بیا به ورته ووایې اوس وسه نوړه جمع کړه جینه کوي سپوز هغه پنج جمع کوي نو دا پینتالیس شو نو بیا به ورته ووایې په اخره کې چې فیګر څه دی اخیره فیګر راته ووایه نو پینتالیس نو چې پینتالیس شي نو شی به وکړي چې دې اولنی فیګر نه به دا پلار او مور منفي کړي چې دو ته منفي کړي نو دو راځي او دا به په خپل ځای ولګي ٹھیک ده نو دوه لکان او پنځه جینه کوي ه دوه لکان پنځه جینه کوي بیا ورته وځل ګورئ دا به څنګه کوئ ګورئ چی کوي تاسو به یو ملګري ته ووایئ چې یو سړی دی او هغه ښځه د دې جینکۍ په زړه کې خوښې کړه هلکان دا وسه جمع کړه پلار او مور سه بیا هغه پنج کې ضرب ورکړه چې څه تې راشي بیا هغې له په دو کې ضرب ورکړه چې دغه نه څه راشي د هغې سه نوړه جمع کړه چې نوړه جمع کړې وایي اخیری فیګر څه دی اخیری فیګر څه دی که تا ته اخیری فیګر ووایي چې پچاسی نو دې نه به دو منفي کړي نو چې هلکان او پنځه جینه کوي آسان شی دی او ډېر انټرسټینګ دی ګورئ مور او پلار دوه یو کس ته ووایې د دې سره زامن جمع کړه نو سپوز هغه تا ته خو به نه وایي که نه او په هغه په خپل ذهن کې زامن جمع کړي سپوز لس زامن جمع کړي نو بیا به ورته ووایي چې د دې نه څه راغلی دې له به پنج کې ضرب ورکړه هغه ته به ووایي چې په خپل زړه کې کوه نو پنج کې بوله هغه ضرب وکړي په دې ساړ په خپل ذهن کې راولي بیا به ورته ووایي چې دغه نه څه راشي دغه له په دو کې ضرب ورکړه نو چې په دو کې ضرب ورکړي نو بیا به ته ایک سو بیس راشي بیا به ورته ووایي چې د دې سړي او ښځې څو نوڼه یي هغه وسه جمع کړه سپوز هغه نوڼه هم نه جمع کړي دې نه راغلی ایک سو انتیس نو تا ته ووایي ته به ورته اخر کې چې څه تې راغلی نو هغه به وایي ایک سو انتیس نو ته به ورته ووایې د دې نه به دو منفي کړي ته وایي چې دو منفي کړي دس شین دس زامن او نه نوڼه ای دس زامن او نه نوڼه دا ډېر انټرسټینګ مزیدار کوېسچن دی زه اوس یو ټریک کوم اکثر سټوډنټ په دې کې داسې وي چې دا ایټین دغه وله نه ورځي ډېر پرابلم ورته وي لکه اټاره من دې ته وګورئ چې کوي دا تاسو خپلو ماشومانو ته هم کولی شئ په خپل منځ کې هم کولی شئ ٹھیک ده اٹھارہ زره بې پنج دا دې ته پاړۍ وایي چې سات اٹھ نو اور دس دې نه بعد څه راځي ډایرک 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 پسې څه راولئ ګوره ډېر مزدار شعر دی ها ٹھیک ہے ندی پنج پوری با طریقہ ہی وہی اور میں لگا بدلی گرے تاک لگا ہوئی تاک آڑ ایک تاک چرے پہ ایک پسی تین دے تین پسی پنچ دے پہ پنچ پسی سات دے پہ سات پسی نو دے ندی پنچ پوری تاک شو وس دی چیتا چرا والی جوب تے کئی دس بارہ جوب گورا دا پنچ پوری تاک اور دا پنج نا پس جوب تا بارہ چودہ سولہ اٹھارہ بیا بس وہ کہ دل تصل لگا ہوئی آبا دل تم لگا ورتی اس کی سی پر وہ لگے دو
دلتم صفر ولګوي دیس کې جوب لګوي دو ولګېدو دلتم دو ولګېدو دیس کې چار ولګېدو دلتم چار ولګېدو دلته چی ولګېدا دلتم چی ولګېدا دلته اٹ ولګېدو دلته اٹ ولګېدو بالکل ډایرکټ وشو ډایرکټ وشو یا چوا ګورا اول بعد د پنځ پورې تاک ولګې ایک تین پانچ سات نو بیا بر چینا جوبت دس بارہ چودہ سولہ اٹھارہ بیا بر یخنا شروع کی سیپر سیپر دو دو چار چار چھ چھ اٹھ اٹھ ڈیر مزیدار دا اٹھارہ پاڑے یا چھوا ٹھیک شو اوس یو بل دا نو گیم کو گیم آپ نائن گیم آپ نائن دا چی کی گورے ون ایٹ نائن ملٹی پلائڈ بائی نائن ادینا بسر آجی دا با ڈائریکٹ سنگ کا ہوئی ون او ایٹ نائن نائن ملٹی پلائڈ بائی نائن ددینا بسر آجی ون او ایٹ نائن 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 ملٹی پلائڈ بائی نائن دینا بسر آجی دا جا ڈیر شیئر کا ہوئی اس کی نو سیوا کا ہوئی دا با ڈائریکٹ سنگ کا ہوئی دا الٹا کئی تاری کی الٹا کئی الٹا بے سنگ گئی دا وزینا شروع کرے ایک سیپر اٹھ نو دا یہ جواب شو الٹے کے گورے الٹے ایک سیپر دی جنو وزینا الٹ مختری کئی اٹھ نو نو دا چھے دیسا ملٹی پلائی شدہ تیرے جائے دا جدی دو گورے یہ تمہیں اچھے گا انشاءاللہ ایک سیپر اٹھ نو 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 دا نو گیم دی دا سب جو ڈیو شیطا سو کور ہے شی خمات یو لگ سے نمونہ در کلے خواہ بیا دو انسی دی آگا چی اولتا کی او من پی دی که نو باتی رازی لگا گو رہے بارہ ٹھیک شو ایکیس اولتا کا بارہ تی رازی نو بارہ داتی من پی کا ایکیس من پی بارہ نو ٹھیک شو بیا ہو رہے اکاتیس الٹا گئی تیرہ نو تیرہ چی من پی کی ستی رازی اکاتیس نا تیرہ من پی کا گیارہ نا آٹھی نا آٹھ دو نا ایک آوار جمع گئی نو اکتالیس الٹا گئی چودہ یہاں سے رازی گیارہ نا چار سات اور دو سات دو چھ جمع کی نو اے بیا ایکاون چھ الٹا کی پیپٹین گیارہ نا پانچ چھ اور چار نا ایک تین اور چھ جمع کی نو دا لکشانی ٹریکو انٹرسٹنگ ما پا دی موسم کے وکلا ماشومان دا پارا با دیرہ پیدا کئی دا غٹو دا پارم کئی دا اوالا کمی چکم کوئسچنو کو نو دا دیر انٹرسٹنگ نے اخبال منس کی او کئی یو بل مرگور دینا کئی انشاءاللہ بیا منگا کمیسٹری شروع کو نیشنل ایم ڈی کیٹ کوئسچنی بم کو سے انفارمیشن یا غبم کو تینکیو ویری مچ